یو وخت د میدان ښار ښارواله وه، خو د افغانستان له هغو زرونو کسانو څخه ده چې واک ته د طالبانو تر رسیدو وروسته د خپل هیواد پریښودو ته اړ شوي دي. د افغانستان د ښځو لپاره د فعالیت کولو له کبله یې د امریکا او آلمان په ګډون د جرأت او بشري حقونو نړیوالې جایزې ګټلې دي، خو بالاخره مجبوره شوه خپل وطن پرېږدي، ځکه چې د ترهګرۍ پر ضد د نړیوالو او افغان ځواکونو تر 20 کلنې جګړې وروسته بیا طالبانو افغانستان ولکه کړ. هغې یو وخت ویلي وو: نه پوهېږم چې طالبان ولې د هغې پر وژلو مین دي. هغه له یوه وسلوال برید روغه رمټه ووتله، خو په یوه چاودنه کې ټپي شوه. د هغې او خاوند پر لاسونو یې اوس هم د سوځېدو له کبله رامنځته شوي ټپونه لیدل کېدای شي. پنځمه ورځ وو او زه تر هغه پورې هم زما تصمیم دا نه و چې افغانستان پرېږدم، ځکه چې ما ویلي کېدای شي دا وضعیت آرام شي او حداقل ما دا توقع لرلو. خو ورځ په ورځ تقریبا داسې احساس مې کولو چې دا خلک ما ته نږدې کېږي، ځکه زما کور یې ولټول، بیا لاړل زما د خپلوانو کره، زما د ملګرو کره، او هر چیرې زما پوښتنې کولې. او حتی وردګ ولایت کې چې کله دوی مرکز میدان ښار یې نیولي وو، هغه ټول خلک چې زما سره اړیکې لرلې د هغوی نه یې انویسټیګیشنز کولې زما په اړه. نو بالاخره په پنځمه ورځ وو چې زه میدان هوایي ته د امریکا هیواد هندوستانو له هغه نه په همکاري ما ته یو سکیو یو موټر پرووایډ شو. د هغه سره موږ لاړو میدان هوایي ته په داسې حال کې چې زه په فوټ پیډ د موټر ناست وم، او کله به هم چې چک پوینټ د طالبانو کېده زما میړه به بایک زما په سر کېښوده چې څوک پوه نه شي چې دلته لاندې څه دی. هغه او خاوند یې ورځ او شپه د افغانستان د خبرونو په تعقیبولو تیروي، له یوه او بل سره بحث کوي، په ګډه جاړي او د وطن او لاسته راوړنو یادونه کوي چې د هغوی په خبره د سترګو په رپ کې له منځه ولاړل. هغوی نړیواله ټولنه او هم د افغانستان د حکومت مشران د دغه وضعیت لپاره ګرم ګڼي. امریکا او نور ټول هغه هیوادونه چې دا جګړه پیل کړی وو، هماغوی طالبانو په شان یو وړوکی تروریستي ګروپ ته تسلیم شو. د هغوی تسلیمي زموږ د هیواد، زموږ د ولس راتلونکی او نن یې دواړه رقم کړ، دواړه در په در کړ. نور یو وطن له منځه لاړه، یو نسل له منځه لاړه، یو ملت له منځه لاړه. نور به هغه ښایسته ملي سرود په غرونو په رغونو نه غږېږي، نور به هلته سندرې څوک نه وایي، نور به هلته غږ نه وي، نور به هلته حتی ژوند نه وي، یعنی حتی مرغان به نور هلته ژوند نه کوي، نور به سیندونه شور نه لري، نور به ونې، یعنی هیڅ به نه وي. او تر ټولو لوی دلیل یې همدا دی د دوی، یعنی او مهم دا دی چې تقریبا موږ ډېر پرزانه خرڅ شو او ډېرې ارزان او ډېرې مفت خرڅ. عکس دې د غغې دې خسته دی، د دولور اخیسته او د دې نه چې ظریفه غفاری له دې کبله ناراحته ده چې اوس د میدان وردک ښاروال یو طالب دی. هغه چې د افغانستان د اردو د یوه پیژندل شوي جنرال لور ده، څه موده وړاندې د افغانستان په دفاع وزارت کې د یوې نظامي افسرې په توګه کار پیل کړی و. هغه په دې توانېدلی چې د خپل وطن لږه خاوره، د خپل پلار خولۍ، تسبی او د جب دسمال او همداشان خپل پوځي یونیفارم له ځانه سره آلمان ته راوړي. ایزریشی یک قوتم میتبرم. دا دریشی می راته پلار یادوی او وس هم هیله منایم چې یو ورځ دا دریشی واغوستلی شم. شاید هنوزم بتانم بپوشم. ایده پلار یې هم د طالبانو له لوري ووژل شو. هغه هیڅکله نشي کولی د خپل پلار قاتلین وبخي او نه کولی شي د طالبانو تر حاکمیت لاندې ژوند وکړي. هغه چې په افغانستان کې د بشري حقونو او د ښځو د حقونو پیژندل شوی فعال وه، نه غواړي چپ پاتې شي. نن سبا فیسبوک او ټویټر کې ټول پیغږیږي چې د امریکا دوستي تر دښمني ګران پرېوته. که دښمني وو خو هماغه وهن وهن وي، ژوند لکه قتلونه او مرګونه وو چې هغه اوس هم دی.
خو د اقل د اقل مون باغه شل کله لا سره ورنی څنګه چې لا سم ورک نه بل لا سم ورکو خو لا سم ورک یعنی د اقل هغه پاتو کده خمنی مو کول خو داغه په دفاع کې به مو کو اوس خو هغه مهم لا سم ورک او بل دا چې د ابر قدرتونه تل سوچ کې چا هو ته د دې هغه د دې حق لري چې هر چیرې هر څه چې غواړي هغه وکړي هغه د هر چا یعنی په هر ځای کې د مداخلې حق ځانته ورکوي په هر د هر څه لپاره د تصمیم نیونې حق ځانته ورکوي او زما هیله دا ده چې حداقل لدغه هغه نه دوی درس اخیستی وي لدغه شل کلن تاریخ نه د افغانستان دوی درس اخیستی وي او نور هیڅ کله په هیڅ ځای کې د مداخلې هڅه ونه کړي. ظریفه چې د اقتصاد په برخه کې لیسانس لري او دوی لسیزې د هغه ځای لپاره چې لري مبارزه کړې وه اوس باید په یو بل هیواد کې له سره ژوند پیل کړي. دا چې څومره وخت وروسته به وکولی شي بیرته خپل هیواد ته ور وګرځي او په خپل کور کلي او مینه کې ژوند وکړي معلومه نه ده.